خاون ستل استومان ناشي او دا مردار او د سوي ویت بار چکر لگی راش آغا ماشوم دی دا گاوندی زوی والد جنگ ولا لا تیری گور بس خر قدر نکی دا خواخ خیال نساتی پا کور که دین دروریانو خیال نساتی او دا خاون قدر ویزت نکی که خاون دی پا دیو دینو خدا پا دا بل ترپون دا بیدین خدا دا لما رونو من دا خکولی پیغمبر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم امتیانی من لا پکاره چې موږ د پیغمبر علی السلام مبارک په نقش قدم لاړ شو او د پیغمبر علی السلام په طریقه خپل ژوند تیر بی دین خذره او نافرمانی کوي سپیلا ورکولش او د اشتک دبم ولا ورک ډیر خزم لیدلی چې خاون په معمولی یو چغه او باسی دا په پینځره او باسی ته خاون و ته پټی غوسه کوي اغه دومره وګدځې وای چې هغه پشک شرمونه په داټوله محله کې او شرمونه او که خاون کوتک ته غوتی کی نو چې دا پزان پیږي خاون نو پلار کرے تلی ولی دین پکې نشتا دا خاون حق نه پیژني سوچ پکې نشتا فکر نشته چې دا زما خاون دی الرجال قوامون علی النساء قرآن شریف کې الله فرمایي وی سلی له خدای په خزو مرتبه ورکړی ده نو سلی به خزې ته وینام کوي او غصه به م ورته کوي او کله داسې معمولي غوندې ډب به م ولا ورکوي معمولي غوندې ګولې سخت ډب به نه ورکوي دینداره ښځه ده که دې په کوتک ډب هم ورکوه نو پلار او مور ته به غږ هم نه کوي چې د دې خاوند والې وي زه خو نن روان یو سبا به جوړ یو که داسې چل کېږي او چې خاوند ډب ورکي چورلټ زیاتې به یې د خاوند دي او دا به بیا هم کوشش کوي چې د خاوند رضا کړم او دا خاوند رانه خفه نه شي داسې ده که نه نه ژوند ښایسته دی ښکلی دی نور په شریعت کې ګورئ چې سړي دپاره د ښځې سختوالی هم نشته ښه په دې مسلو هم ځان خبر کړي بعضې خلک وي او کوتکې لاس کې نیولې او درز او درز خرل خرل ښځه هر وخت خری ته جوړه کړې او دربی یې نګوریا ساد شریعت کې د ډول په ځای د ښځې وال منه دي د ډول په ځای بالکل ګنا ده نه به وی د ډول ځای څه شی دی مخ په مخ ښځې له سپېړه ورکول ګنا ده خدای پرې خفه کېږي څاروی به هم په مخ نه وی غویله او میخې له او سنډاله او ګډې چیلی له هغې له هم په مخ سپیله هم په مخ غزار نه شي ورکولی دا دا ډول ځای دی څنګه چې ستا ډول خوښ دی د حیواناتو هم حسن او ډول خوښ دی نو ښځې له په مخ سپېړه ورکول په تندي سپېړه ورکول دا جرم دی دا ګناه ده دی دا ډول ځای دی دا به ولا نه خرابه په غوږ به هم نه وی ته وایه ولې دا دا ډول ځای دی دا ښځه ډولې ساتي والې پکې وې ځان دې کړي په سر به هم نه وی سر ښځه ډولې ساتي ګومنځ کوي ه نکری دی پی پوری کئی کالی پا کیا چای پا مره و پا سینه بیم نوی لکه دا دا دول زیده امیل پا کیا چای گولی بن پا کیا چای پا دی لاسونو گوتو بیم نوی ولی لکه دا دا دول زیده تا نگو نکری دی پی پوری کئی او گوت پا کیا چای او دل تا بنگلی چای او دا رنگی پا دی خپو بیم نوی لیکی ایک سر خد پازه بچای نمات او دلی او طالب چه ترو لگوی پا کم زی وو دکه چې په مخ به نه وی او په سر م وه او په سینه او په مره او په لاسونو په خپو م وه په کوم ځای وو ما وی لکه وال پکې نشته په کتاب کې او که وی ضربا غیر متبرح مسله د دین ده وهی به خو معمولي غوندې ډب به ته وباسي په دې ملا والا یو ډب ورکه خو ډېر پوټې نه ډب هسې دباو کې ساته کوتک به نه چلی پا کوتک بوال نکه معمولی گونده او دا یادو سا تخذی پوالو سمیگیم نگوری درت ایو دا دین خبر او کم دا نبی علیہ السلام مبارک پا خپل جن که اغسر نه بیبیانی پاتی شوید بلکه طول یول اس بیبیانی سو پات شوی سو جمده وی یول اس بیبیانی پاتی شوید دا حضور پاک دا بیبیانو پشان اخلاق پا دنیا که دا چانشتا دی قسم دی دا طول دنیا دا سلو او د خزو اخلاق یو طرف تکا او د پیغمبر علیہ السلام مبارک د یوی بی بی اخلاق بلخا کا دا ټول وطن رسیږي لیکن په شمائل د ترمذی کې د حضور پاک په صفاتو کې دا راغلی دي چې ما زربا خادما ولا امراه قط نیکه ته غلام رہی والد او نیکه ته بی بی والد دا به نه دی ورکړه
دا پسی دا اخلاق خشتو دا دا سلی پا خوی بانده ستا خوی که خی نو خزی تم خخوی خوایا دینداری و تو خوایا کنا دا خدای نیمو یا روان دا خخوی ده پا والو تکوله نشی سمون وال تکول خوزان لطاوان ورکه چنن دیو والا نو سبا دل کار گوری خزا خو قمقل شی ده نبی علیہ السلام فرمائی ناقصات العقل و دین دی دا عقل ام ناقص دی و دین ام ناقص دی نن دیو دا مولا سبای دل دون کار کتلی که دا حد ناو دی خلق کوئی وی سیب پا دی چنو گوڑو که اڑو برکت نشتا میں تس خبره برکت پا کشتا خو خدا دی دا بولی دا غیر دل دون لختی که اڑو لی دی برکت نا خبره کور که دی بی برکت شی ساتلی دی دا چینی چی خلاصیگی دا پچایو نخلاصیگی زن خبر که دا چی خد دبولی غی لختی که واری غولی دل لختی که علی مساله دل لختی که علی یا خد دا خو ما بلا غولی بلود روڑی تیم می روڑی او دا خو ما چینی روڑی او دا اسشو نوی ولی خلاصیگی با نس اتا خو سکری لختی که واری دوی تکلشو سر اولا تا دبو باس زر سر دالو بکو دا ګل حقیقت دی دا ما ته ځکه پته لګی چې د خدو سرور وانی یا جرګې مونږ لبیا راځي چې ډډونې لټو دقه لوبې کړي جامې دي چې شپې دې وهلې ده او سار له جا جوړه چې دله به ښه جوړه درکې اسري کړی یخلې دا لستوڼې خو یې سوځېدلې دی وې دا اسري ګرمه وسوځېد نو زه څه وکړم دی قصدن دله سوځولي نو دشمن ځان ته به دشمن نه جوړی والته کول مه کوه پوالو ټکولو خزر وانی گی خرابی گی پوالو ټکولو گوری خکی گی نا دل و تاو خایا قرآن و تاو خایا دا پیغمبر مبارک دا بیبیان و اخلاق و تاو خایا دیندار کلور چی بی دین ای نو پا زنزیرون این نشی سامولی او چی دیندار ای قسم پا خدا ایا با دی محفوظ ای باس ایا با دی ساعتی بیا او کور که خو چر شور رازی گزاره بده که خز سرا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کل چه امیر المومنینو پا دی اخیر وقت کی حضرت علی سیب توائی وستاد علور دا دا بی بی فاطمی رضی اللہ تعالی عنہ امی کل سوم نمو ویدا ما تا پا نکاہ کا ویدی وقت کی موادت آجت نشتا خود ما دا شوق دے کدا دا بی بی فاطمی لور دا نو که دازه پا نکاح و عالم نو زمو در رسول الله مبارک بلانده نصب یوشی دکه در حضور پاک نو سیده علی سی عربو که دا رواج اسم نشتا پا در سری عمر دیری او در خز کمی نو پروانشتا که دوال خوشحالی یا در خز عمر دیری او در لک کمی چه خوشحالی پروانشتا عبدالرشید کاکانانس ده اگه تا پتن دستی دکن چه دوال خوشحالی پروانشتا حجی سیب تا پتا دا زمونگ وطن که دا خلق بد گنی وی بودا سڑی دے ورکلا او خدا بای عمر نبازیاتی آزاری ملا نیا دی اکلا بودای دی اکلا نیا دی اکلا دا زمونگ دا خلقو دا پیغورو ندا خطرناک شیده نا چه خدا علق خدا و سلی سر علق سر خوشحالی پروانیشتا یا جنه سلی سر خوشحالی اس پروانشتا و مرضیاتی که کمی نا علی سی بوتا وی وی خوخ بدی نشی وی زدی در لیگم یا سادر باولا ورکم نو کدی خوخ شوا نوی سادر می خوخ دی او کدی خوخ نشوا نوی سادر می ندی خوخ نو پا شریعت که چی سوک یو جنه کئی دا آغا مخت کتل جیز دی دا جنه ولی چه خوخی که او که نخوخی گی که خوخه شوا و دیر خده که خوخه نشوا دیر خده که مور پلار ولی بیکتو جنه او که او بیا جنه نی خوخه نو دا جنه عمرم پا دار شو او دا علکم پا دار شو دا سیده که نه دا نکاح دا سی شیری که دی که دا دریو کسان و رضا ضروری دا جنه رم تا پوسو که دا علک تی خوخ دی که نه ولی که دا اغی نی خوخه و پزور دی ورکلا نو جن کم دی تیری گی علک نم تا پوسو که جنه و تو خوایا که او گوری وخا دی داو کده نه دا خوخا او علک او جنیم که یو بل سر خوخی وی نو دا مور او پلار مشوره دیم پک شامل لکی دکه دا جنی خواقل کم دی او علکم عمر کم دی نو دا مور پلار مشوره پک ضروری دا
وی سادر بور کم درو بیلے گم نو کدی خواخ شون وی سادر می خواخ دے او کدی خواخ نشون وی سادر می ندی خواخ نو دے ورو لیگل سادر ورکا وی امیر المومنین بابا می دا سادر را کلی دے دو گولا چی دا دے خواخ دے کنا حضرت عمر فاروق کی حیا آوا نو آگئی مخت نشو کتی مخت مخامق نشو کتی نو دے خپوت ولو کتا دے دا خپونا با اندازہ معلومہ کم اجنے پہ پیشوا وی امیر المومنین وی ما دل سادر روڑو بابا می وی دا و توخا چی خوخی دے کنا نو سادر دے پزے پری خوزا ما خپوتا نیغ نیغ گوری گورا نیک اجنے دا پی خپشوا دا ما خپوتا گون اس خو چی پلار روانی نو خپیس سرگندی کری او پر دا پر توک پینسی دا دا کندو دی دا غط رزولی دا لاند تولی دا نریخ کاری کنخ کاری نا گناہ نا دا پلا رضی پینسی اوچھا تکیلی دی گیتے اخکاری پن اولان دے نلی اخکاری دا چیلے دا خری دا سخاخ پی نا ولی گناہ کئی رنگونے پی پوری کنی پرنگی خشتکلی دان لخ پی چی سلی و تو گوری دا زینا دا گوری چی خد دا سے چال کئی او اندامون خی لو پٹے پور تکڑی او سپیمی پٹی کنی ادا گن زیر پت کرده ده او مخت اخکارا کرده ده او تنده ده اخکارا کرده ده چه ما تا سلیو گوری وریاد ساته نبی علیه السلام وی وی اغا خزا چه اغا ده سلوم توجه زن تا پیدا کئی داوی زناکارا دا لفتے کے بفتے کے پورے نکے اس سلیم پورے کئی پا مخاو پا تندی ماندے او زان لکا دا خضو دا رنگونا منگونا پورے کئی ناک سلو لگونا دا او خض باغا خوش بوئی پورے کئی چی رنگ پا کیوی او بوئی پا کی نی زان دی خکولی کی خضو لدا رنگونا پورے کون یا نکری دی پورے کون دا خیر دی کزان دولے کئی خو بوئی والا نا ولک بوئی والا پا دی وجہ نا چی بیا دا خلقو توجو زان ترا پیدا کئی نا نری لباس زمونگ دا زمانی جنکو چولی نری لپتا برقا خونیش تاقی غرزولی دا سادر و پلون ملال ختم شو شتا پلونی چادرگی شو او دا زمونگ پا دا علاقه که چادرگی دی چه پی خورتا و پندیتا و لاورتا و رخکتا شوی نو چادرگیم خطر شوی دی نره غن دی ریخه پا دی مره که چولی بلکه دا دیر و خزو لپتم نشتا سر سر تور او دا مریخ کاری او دا لیچ اخکاری لستونو بغیر لستونو کمیسونه چولی دی تاسو اسلام آباد کیو گوره پتا بدا تنو لگی بغیر لستونو او پر تگونه غرزولی دی پتلونو نه چولی دی او چا جنگی چولی دی دا حیا چرت لانا چه دا بدملی نشی او فحاشی نشی نو فحاشی و بدملی با ویستا چتا کنیشتا وسط نا طول لیواج پا دی مارکیٹونو کتا صبح حلکانو سر گناہو نکی او سری تا پتا دینا چی دا ما لور مارکیٹ تا تلینا دینا دی خبر سا خاون تا پتا دینا چی دا ما خدا مارکیٹ تا تلینا رور تا پتا دینا چی دا ما خور مارکیٹ تا تلینا بے غیره تا تولی سودا والی نروڑی چی دا سودا پسی لیگی ایمان و اسلام خرستو کا مخ کی پکار دی خدا دا منگ پختو مخ کی کڑی دا پختو غیرت تیسا شو لاندې خپې ښکار یادو ساته رونو ښځه که په خپل کور کې دن نه په کوټه کې دن نه په کوټه کې دن نه مونځ کوي او ځان پسې ورم جلنده کړی دی او هېڅوک په کوټه کې نشته نه ورور شته او نه بچی او نه خاوند ور جلنده دی او بیا هم د دې څلورمه عیسه اندام ښکاري نو مونځ یې نه صحیح کېږي او دا چې بار مونځ کوي د جارجټ لوپټه په سری نو د سر وختې ته ښکاري که نه ښکاري سټ او مرې ښکاري که نه ښکاري او دا اوس چې دا کوم نری جامې اچوي د دې نه لستون ښکاري که نه ښکاري وی مونږ ورسره دویم کمیس اچوو دویم خو د سینه په پټه کړه لیچې خو دې ښکاري ټولې که نه یادو ساتئ زما وروڼو هرې ګناه ته به دې خدای صبر وکړي بدعملۍ ته دې خدای صبر نه کوي پداسه قهر بری وای چې توبه به بیا وباسه
الکه وی دا د زړه بیماری خو مخ کې نه و و به خود دومره نه دا کینسر خو مخ کې چانه پیجن و به خود دومره نه دا زیاری خو چانه پیجن شهیدان و حکیم لبالال بوتل به ور کټیک بشو دا قصه خو چا دا به وی خود دومره نه دا ګوره پیسه ډیره شوه خلق د خدای نه باغیان شو نو عذابونه په مختلفو شکلونو کې را روان دي رشته وایه دا مشران دلته ناسي دا لکان نه یادوم دي مشرانو ته یادوم پخوا داسې دومره مالداري و چې دا اوس کمه ده نه نه وه یو د پاپلین کمیس به و د سان پر توت به او د ښځو به د چیټ جوړه وه بس خبره ختم او اکثر کورونو کې دروازې به هم نه وې او دا بینیټې بادرنګ او بینیټې دا الوګان او دا بی موسمه ټینډې مینډې دا کم ځای وې دی بوډاګانو تپوسو که غریبانانو به لاوڼه خوړو او شملې به یې خوړې او مرچکې او مالګه به بیا یو ځای کړل او ټماټر به وټکول داره دي مشرانو جوندو لیکن تاسو نه تپوس کوم او ټوله شورځ به په حجره کې خوشحاله ناست و ګپونه به یې لګول هغه جون کې سکون او خوشحالي وه که نه وه پر چا کره نو واوره چا کره نه وه پکې چا کره نو خو ټوله شپه به یې په حجره کې ګپونه لګول ټوله ورځ به غم خادي به وه حجرې به ډکې وې خوشحاله خوشحالي وه نن مال ډېر دی دولت ډېر دی جامع جوړې د دنیا ډېرې دي خو هغه سکون شته چې کم مخ کې نشته نه د خدای زعبونه ټینشن دی دشمنی دی تربګنی دی بیماری دی د ښځې د لاسه او ښځه د خاوند د لاسه کور په کور الله بیلیدل بیلتون کم دی اوس یې واده نه کړي چې د مخکې نه بیل کړي د نیکه اولاد او د قر نیکه اولاد به په یو کور کې یو ځای اوسېده او یو کټوی به یې خوړه داسې ده که نه دی مشران نه تپوس کوم و که نه په یو کوټه کې به واده وشو او تونی به یې مینځ کې وه لږ ګینې به تونی نه پورې غاړو پلار مور به یې دې غاړو و به که نو جان خشته او مزې ده عبادت کې د خلکو به خپل لمونځ او دس کو دا د خدای عذابونه په مختلفو شکلونو کې دي نه موږ بد عملی شروع کړي دي نو ښځې پکې پردې ختمې شوې دي بورقې ختمې شوې ټانګه کې چې واده به وشو او جینۍ به پکې تلا رښتیا ووایه ټانګې نه شا ته به یې صادر ته وکړې کو بهینو ته وکړې هلکانو ته پته نه لګېږي مشرانو ته پته لګېږي شا ته به یې پرده ته وکړې وه که نه او د کوچوان مخکې مینځ کې به یې بل صادر تړلی وو کوچوان ته به یې وي مخکې کښېنه چې دې ښځې سره شا ته دې شونه لګېږي په پرده کې به تله راتله او ډولۍ کې به یې وړه او په ای به چې ډولۍ ته به یې ښځه خېجوله په تکلیف او ښځې به جړل او چغې به یې والې او ډولۍ کې به یې واچوله اوس چې موټر ته ډولۍ خو ختمې شوې موټر ته خېږي چې د مټې ونیسي وې دې خوا راځه یا خوا چې د مغ پېسه شلې خو نه دي نېغې ده دوه ګزه سوکو کېړی په خپوکړي ټکار ته وباسې او دغه ته خېږي موټر ته خېږي ایا ختم شوه که نه شوه په خپله روانې ماما ولا راولی چې د مټې ونیسي او دغه ته یې وخېږي موټر ته یې وخېږي کاکا راولی چې موټر ته یې وخېږي او یې دسه شله خو نه یې مه خواشه نېغه روانې کویدن کې نکاله زه چې نکاو شي خو ښځه یې شوه د نکاه نه مخکې کویدن کې لکه جینۍ یو ځای په سوپه ناستې که نه ناستې بې خوندو دا په کوم کتاب کې راغلي خو دې لا ښځه نه ده نکاح نه ده شوې او په کورسۍ دې ورسره ډډه والې ده او پردي لکان به راولي ښځې سره به یې دننه کښېنه دا په کې اوربل دی اوربل په کوم کتاب کې دی او پردیو جینکی په سړی به بوځي په پالنګ به یې خېجي او د ټولو ښځو هلکه دا خو دې ښې نه دي د هغې مخکې پردي هلکان ور دننه کې دا ولې ګناه کوې د موږ د خدای رڼو موږ د الله البندګان یو او د خدای په خبرو هم ایمان شته که نشته جواب راکړې شته ووایه چې شته که نشته د نبی علیه السلام امتیان یو که نه یو او د هغه د سنتو تابعدار به ځان جوړو که به نه جوړو نو ولې په بل طرف روان یو شریعت مطابق زندگی تیره کړي واده د شریعت مطابق تیر کړه خوشحالي خو د خدای لاس کې ده وروسته به د خدای خوشحالۍ پکې واچوې موږ د شریعت خلاف ژوند تیر کړی دی کویدن به وکړي نکاح به یې نه کړې موبایل والا والي سړی والا موبایل والي دا گفت دی گفت وی دا زما خدی لیلا موبیلو لیگا سیمم پکی والا واچی وی پا دی با ما سر خبره که لا نکاح نده شوی او خبر شورو شوی او وقت دی این آقا شی ور لیگی اگا پیسی سو وطا وی لکا ایزی لوڈ وطا لابیل ور لیگی وی بل چا سر او پی خبره نکه ما سر بپکه
هغه د نر لور په بل چا سره تین تار یو ځای کې خو چې دې خبرې کې بل سره مټی دتلې ډېر کیسونه مې ولیدل ډېر مې ولیدل دا داسې که نه ده ښځو له موبایل لېږي لا دې نکاح نه ده شوی ورسره دې د کنکشن برابر کړ ورسره په ګینټو او هغه کافر بچي دا موبایل والا مخیاران دي هغوی وله پکې هغه دغه رستي دي هغه پیکیجونه چې پرېږده چې دا پاکستاني مسلمان خوش شرمو پیکیجونه یې رستي موبایل جینکو له مالې ښه مه ورکوئ جینکو له موبایل بې د موبایل نه جون نه تېرېږي هلکانو له مه ورکوئ دې ماشومانو له په دې موبایل ګندونه ګوري هلته لاړ شي 50 روپۍ ورکړي او په موبایل کې ورته 50 بربند فلمونه ور واچوي هلکه څه ورته وایي هغه شي ته چې هغه پکې اچوي نو دې ماشوم نه ته پوس کړو وګوره پته راوځي میموري کارډ ورته ما نه کله نوم هېر شي دې وړو نه نېرېږي میموري کارډ هلته ناستې ښه مدېداره ډډه یې والي ته به وایږې تسبیح اړی وظیفه چا نه اخېستې را او منځ کې میموري کارډ یې غوږ ته شی اچولو لوبه یې جوړه کړې جینے پکور کے دن پا مسلح ناس طرح تب اے مراقبہ دا میانس کے بل سرا کنیکشن پا موبیل لگو لی دا گندگی دا دا کافر ارشی گرانی کی پاکستان کی کمپیوٹر او موبیل ارزانی کی دا سی دا کنے دا کہ دا خلق نورم گندگی نمارونو منگ دا حضور پاک پا طریقہ چے لار شنو منگ بخوش آلئی زمون حیا با محفوظ ای زمون جن با محفوظ ای او که طریقه ده پیغمبر نه جدا شو او به حیایم شروع کړه نو دنیا هم تباه ده و آخرت خودی تباه. نبی علیه السلام مبارک فرمایي وی معراج کې می یو تنور می ولید تنور یو غار د تنور پشان سر تنگو او ویخې کولاو او بربند سړی او ښځې می پکې ولیدلې. جبریل علیه السلام نه به تپوس وکړي چې دا څوک دی وی دا زناکار سړی او زناکارې ښځې دي او دی د قبر عذاب دی. نو سړی به ښځو ته نه ګوري حیا به کې او دې ورته شیشه غشتي هغې م ورته مخ ښکاره کړې او دم ورته شیشه غشتي سوزکي کې یو ځل ختلې وم ډېره مخکنۍ خبره مخامخ زنانه وی هغه زنانه مخ ښکاره کړې زه خو دې غاچې مې وکتل اوس یو غټ یو اوږدې ګیرې والا سړی دی ډنډه یې دغسې نیولې ده شیخ الاسلام و دا ګیرې د نوم نه اوږده وه ما چې اندازه واغېشتمې کاکا دا لاس دی چې دا ډنډې ته نیولې دی کې داسې چل دی لاس مې وله ښکته کړم یا دا لاس دې ښکته کړم سترګې یې پناه کړې وې مخامخ یې ښځې ته شیشه غېشتې دا ښځې مې خورې مخ دې پټ کړه ګناه ولې ګټې سوزکو کې پردو ښځو ته بازار کې پردو ښځو ته په لاره ځي پردو ښځو ته کتل او ښځو ځان جوړ کړي او تیارې تابعدارې ځان خښته کړي او بازارونو کې ګرځي سړی هم زناکار او ښځه هم زناکاره ولې نبی علیہ السلام فرمائے وی اخر زمانے کے بدا سے خدی کاسیات عاریات جامع بے غستے و بربندے بھائی صحابہ تو پتہ نہ وچی دا سنگا جامع سر بربندے مائلات ممیلات پلار چیزی نزان بسرو تا مائل کئی سری بزان ترا مائل کئی قربان شم دخکول پیغمبر مبارک نا سور لسوا کا لمخ کی جسمی دی اسا غصب موجود دی مائلاتن خزی بزان سرو تمائل کئی ممیلات سری بزان تمائل کئی اور رؤوسو هن نکاس دیما وی سرو نبیدا سوی لکا پارا بو کدا یو قسم خان دی بختی و تاوی دا قبانی اچتی دا سی یو طرف تراتوی پلا رزی نو دا سر بیدا سی کوکڑی چی دا خلق راتو گوری حضور پاک فرمائی دا خز زناکار خزی دی صرف چی نکاو سرکینو دی مخت کتیشی اندازو لگو نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ داغی جنہ مخت نہ شو کتی خپل ولا کتل نا و تا غصہ شو وی امیر المومنین صادر تبی پری خوت او زما خپوت گو وی قسم دے کا امیر المومنین نو جے دستر گی می در نستے وی او تو خندل وی خدا بابا تر وای جی صادر می خوخ دے ایکور ترالا ام کلثوم حضرت علی سیتی بابا پیدا سنگ امیر المومنین وی سادر پری خود ما خپو تا نیغ نیخ کتن وی ما خو تا غصاو کلا که کامیر المومنین نوی ناستر گی بمی در نیسته وی دا بی بی فاطمی لورو دا حضور پاک وی نپکی چلی دا وی خیر دی بچه وی دا دی خاون دی اپوی شو چه وی دا خود یا سیده
اجنه په نکاح کلاوت چې په نکاح کې ادي عمر لکمو ده حضرت عمر عمر زیاتو نو کور کې بیا جګړې بکېدې دانی از بینه مو هغه غریب با سره گزاره کول یو ځل یو بانډیسی سره چې تخته شور کړې خزه پیواز روچت کړو نو بانډیسی راغې ته عمر صاحب ته شکایت کو چې خزه جواب راکا آواز را ته اوچت کړ چې راغې چې دروازه وډه بولا نو دای وخت کې ام کلثوم په حضرت عمر آواز روچت کړو عمر صاحب ولا روت وی مرګری خیر دی وی صاحب یو مسله مې راوړې و خو حل شوه وی څنګه حل شوه راته دی و نه وی حل شوه نو ما د خپل خځې فریاد راوستو چې خځې ما باندې آواز راستې دی وی ستال مې په کور کې ولیده چې ته گزاره کې مونږ بسر کې کو حضرت عمر ورته څه وایي دا قابل غور خبره ده وی ګوره وی دا ښځه ستا د پخلي خدمت کوي د بټیاري خدمت دا یوه ډیوټي ده چی ډوډۍ دله پخی مسته دې زمانه کې چی د هغه زمانه کې خپل پخلی د دوبی خدمت تلکی جامې د لیندي سادرونه د لیندي دویمه ډیوټي شوه د کور څوکۍ د لکۍ ته بېغمه بار ګرځې څوکیداره دې شوه دا د درېمه ډیوټي شوه د چپلاسیتوب خدمت دلکۍ کور دله صفا کوي دا بله ډیوټي شوه او نظر دې په د ګناه نه بچ کې دا دې بله ډیوټي شوه نو چې کومه ښځه دا پنځه ډیوټۍ ده لکۍ که دې نه کولې پنځه نوکرانې دې ساتلې څومره تنخواه به دې ورکوله نو چې ګزاره ورسره نه کوې څه به کې او نبی علیه السلام پخپله فرمایي وایي ښځې له دې پوښتۍ نه پیدا دي او د دې بره قس طرف ته بره پوښتۍ نه دا په ټولو کې کږه ده نو فایده به تیلې خو سره د کوګوالي او که ته وایې کوګوالی نه منم نېغو مې نو پوښتۍ چې نېغې ماتی به او که ښځه نېغې طلاق به ورکې گزاره بکه ته به گزاره کې اوس به ښځه څه کوي ښځه به هم سړي سره گزاره کوي ښځه به هم د سړي حیا ته ګوري ښځه به هم د سړي پخلی کوي جامې به ولینځي او د خاوند د اجازت نه بغیر به نه کور ته هېڅوک به هم نه پرېږدي چې خاوند یې په چا خفه دی او دې کور ته پرېښود نو الله به دې تپوس کوي خاوند سره به شور نه کوي حدیث پاک کې راځي وی کم خاون چې خځ خپل مقصد لو غوښته او دا ور نرله نو د جنت فرشتې دې ښځې ته خیرې کوي قاتلک الله خدای دې هلاکه که دې خاوند دا خبره ولې نه منې دا خو تا سره د یو څو ورځو مېلمه دی او درنه به جدا شي مونږ را روان دی ښځه باندې مخشته ګوري د خاوند زور هم وله کوي چاپي به هم وله کوي ډوډۍ به هم پخی د میلمه خدمت به هم کوي جامې به هم لینځي کور به هم وله صفا کوي خاوند به هم ظلم نه کوي چې د پلار په کور یې بندی نه هفته کې دننه که دا یو ځل پلار که راځي نو اجازت دې وله ورکړي خاوند اجازت نه بغیر به بار نه وځي او نه به د بار څوک پرېږدي پرده به کوي ستر به کوي اندامونه به پټ ساتي او د خاوند د بچو پوره خدمت به کوي او دا خاون خبره حدیث پاک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي وی چې خاون خځه تاواز وکي فورا دی ورزي کدا په تنور باندې ولی نه ډوډۍ دی پری دی او دې سوځي خدا خاون خبره دی ومني ډوډۍ که سوځي خدا خاون مالی بربادي او دې وی ډوډۍ دا او چې پری دی ډوډۍ بیا دې مور نفلی روجه بغیر د خاون د اجازت نه نشي نیول د خاون دی ضرورت شو دی روجه ده نو بیا د دوالو حقونه په یو بل شته اوس د دې حقونو پر خیال به څوک ساتي هغه خاوند چې دینداره دی او هغه ښځه چې هغه دینداره ده او چې کوم خاوند بېدینه دی د ښځې په حق پوهېږي نه ظلم به کوي او چې کومه ښځه بېدینه ده د خاوند په حق پوهېږي نه یو بل سره به ښه ژوند تېروي په واده کې دا رسمونه او دا غلط رواجونه ګنده د شریعت نه خلاف دې نه ځان ساتي دا اوربلې موربلې په شریعت کې نشته دا مه کوي او دا پالنګ د دنیا سړي وردن نه کوې او د دنیا سړي ورشي او جینکې هغوی ته ګوري او لکان جینکو ته ګوري نه خیر دی که سړي په جنج دي دا جیز دي که ښځې په جنج په پرده کې دي دا جیز دي ښځه د عزت په شکل کې راولي دا جیز ده په شریعت کې منع نه ده که ته ډوډۍ ولیمه ورکې دا په شریعت کې جیز ده منع نه ده ثواب دی پکې سنت ده او دمتوب پکې مه کوې دغه ځې ښکلې پروګرام ګوره دې ولي الله رور په واده کې دا پروګرام وشو د دین خبرې ما وکړې تاسو نو الله خوشحاله شو که نه شو وایې نو خوشحالي د چا په لاس کې ده
دا الله دی رب خدای مستقبل کې خوشحالي ورکړي کنه او چې ته دم توب وکې او غډاو سندره او دمان راولې نو دا یو پینزو منټو لسو منټو غنټې خوشحالي خو به تیر کې لیکن خدای دې خپه